د هرات ولایتي چارواکي وایي چې پرون په دغه ولایت کې د ټکسي موټرو د رنګ بدلولو لړۍ پیل شول. د ټرافیکو عمومي رئیس دغه ولایت ته د سفر پر مهال ویلي چې د ټکسي موټرو د رنګ بدلولو لړۍ له کابل پیل او د شمالي ولایتونو ترڅنګ کندهار او ننګرهار کې هم روانه ده. د بغلان ولایتي چارواکي وایي چې د یاد ولایت په دوشي ولسوالۍ کې د 250 میلیونو ډالرو په لګښت د کیلګي بند رغولو لپاره هڅې پیل شوې دي. د یادې پروژې په پلي کېدو سره به د 50 میګا واټه برېښنا پر تولید سربیره 90,000 هکټاره ځمکه هم خړوبه شي. مسؤلین وایي چې د دغې پروژې پلي کېدو ته ژمن دي. په کندوز ولایت کې د 2 میلیونه افغانیو په لګښت یوې ښوونځي د ودانۍ او پارک او د لوګر په محمد اغې ولسوالۍ کې د 4.5 میلیونه افغانیو په لګښت د اوبو د یوه کوچني بند رغولو چارې پیل شوې. په کندوز کې 240 ښوونځي فعال دي چې شاوخوا 400,000 زده کوونکي پکې په زده کړو بوخت دي. کابل ښاروالي ویلي چې د هوایي ډګر له څلورلارې څخه د کابل جلال آباد تر سړک پورې د نوي نښلونکي سړک د جوړولو پر وړاندې د خنډونو پاکولو چارې پیل شوې. کابل ښاروالي ویلي چې دغه سړک په اوږدو کې 501 ملکیتونه استملاک شوي چې مالکانو ته د حقوقو د ورکړې بهیر هم پیل شوی. د مسؤلینو په خبره یاد سړک په 2994 مترو په اوږدوالي او د 80 مترو په سور سره د 10 کاري میاشتو په موده کې په اساسي ډول بشپړیږي. د اندونیزیا سفیر بودی رحمت سوریا سپورټ را د عامه روغتیا سرپرست وزیر سره لیدلي دي. د عامه روغتیا لخوا په خبره شوې خبرپاڼې کې راغلي چې په دې لیدنه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ په دوه اړخیزو همکاریو د افغان روغتیايي کارکوونکو د ظرفیت لوړولو او پر ګڼو نورو موضوعاتو بحث او خبرې شوې دي.